الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. زما عزتمندو مسلمانانو حاضرینو، اللہ جل جلالہ لزمونگا استاسو کامل ایمان نصیب کی، او اللہ جل جلالہ لزمونگا استاسو زڑو او زمونگا استاسو جبه د الله جل شانه په ذکر باندې تر او تازه ساتي. زما عزتمندو، د نن زمانی او د نن سبا د حالاتو مطابق یو څو خبرې کوم او د دې مشکلاتو او د دې ټینشن او د پریشانو حل چې قرآن څخه خولې دي د هغې متعلق تاسو ته یو څو خبرو وضاحت کوم. زما عزتمندو که مونږ او تاسو سوچ وکړو په دې دور کې هر سړی پریشانه او انتهایی په ټینشن کې ښکاري. چاته چې وګورې څوک د روزګار د لاسه پریشانه، څوک د رشته دارانو، څوک د دوست او احباب د لاسه پریشانه، چاته سکون حاصل نه دی. د هغې تمامو وسایلو باوجود، د تمامو راحتونو اسایشو باوجود چې هر قسم آسایش او راحتونه موجود دي، که د سورلۍ په اعتبار سره وګورې ګاډي شته، د غنټو سفر هغه منټونو ته رالی، د ورځو او د میاشتو سفر هغه غنټو ته رالی، جهازونه او فرجونه او ایر کنډیشن او ایکسلای او ګاډي، هر قسم سہولتونه اسباب دا مهیا دي او موجود دي، لیکن انسان بیا هم بے قراره دی، د زړه سکون ورته نشته دی، نه د شپې په راحت کې دی او نه د ورځې په راحت کې دی. سره د مالدارۍ پریشانه، سره د حکومت پریشانه، په هره معامله کې او په هر ځای کې، که کروڑپتی دی هغه هم پریشانه، که لکپتی دی هغه هم پریشانه، که د جازونو مالک دی هغه هم پریشانه، د زړه سکون ورته نشته. بلا بلا ودونه یې کړي دي، سره د ودونو پریشانه، سره د بچو پریشانه، په هر حال کې پریشانی ده. په داسې موقع باندې مونږ او تاسو وګورو په درزنونو کورنۍ دا تباه شوې، په لکونو انسانان دا د دې ټینشن او د پریشانو د وجې نه د مرګ شکار شوې، دشمنۍ دي، تربګنۍ دي. الله جل جلالہ فرمائی اے انسان حقیقی سکون کو ګورې نو تاله مال در نکو، تاله پیسو در نکو، تاله گاڑو و جازونو در نکو، تلکه د لیونو او د دیوانه پشان ګرځې. اے انسان الله طرف تراشه. دیو جن الله جل شانه فرمائی په زبان قال سره، په زبان حال سره، اے زما بنده تا خود دولت انبار اولګو خو تا ته سکون ملو نشو، تا وزارتونه حاصل کړه خو تا ته سکون ملو نشو، تا د رقص او د ډول او د سرنام محفلونه سجو کړو خو تا ته سکون ملو نشو، تا بدکاری او زنا او فحاشۍ او عریانۍ وکړې
خو تا ته پاغي کې سکون ملو نشو. تا سټبازه او جواره وکړې په لکونو مال دی وګټو خو تا ته سکون ملو نشو. په چرسو په منګو په افیمو په شرابو تا ته سکون ملو نشو. تا نوې نوې فیشنونه اختیار کړو، ډول او سنگار دی اختیار کړو، تا ته سکون ملو نشو. مختلف قسم لوبې کیل کود کې د ځان مشغول کو، حتی چې ته نور ته او سپومې ته او اسمان ته اوختې، ناشنا ناشنا ایجادات دی وکړه، مشینان دی جوړ کړه، حیرت انگیز سائنسی علوم دی حاصل کړه، خو تا ته سکون ملو نشو. اے زما بندا، اے د لارې مسافره، ستانه لار روکه شوې ده. الله جل شانه فرمایي د الله په دروازه راشه، زستا رب یما. الله فرمایي زستا د ضروریاتو کفیل یما، زستا مالک یما. دا ته کوم خوا روانې د ګندګۍ په ډیرونو په ډیرانونو باندې ناستې، تا ځان له چې کوم دی بستره دا په غنو باندې خوره کړې ده. اے زما بندا، الله جل شانه فرمائی اے زما بندا، ته په رقص او په میوزک کې او په گانو بجانو کې سکون ګورې، حالدار چې ستا د زړه د بیمارو علاج پدې کې نشته، ستا د پریشانو علاج پدې کې نشته. کتا ته سکون ملاویږي او آرام ملاویږي نو دا برتا زما په یاد کې ملاویږي. زما د ذکر په خوشبو باندې ځان خوشبودار کا. الا بذکر الله تطمئن القلوب. حقیقی سکون، رښتونی خوشحالی دا د الله د ذکر نه بغیر نشي ملاوي دي. لہذا نن مونږ عهد وکړو د ځان سره او د الله سره. یقینا خبره زما عزتمند، بیا به مونږ او تاسو د ژوند په خوشحالو باندې پوه شو. مونږ کلک عهد وکړو چې نن نه پس به خپله ټوله زندگی دا د قرآن او د سنت مطابق تیروم. والله العظیم بیا وګوره سکون قلب وګوره، بیا به زمونږ کور جنتی، زمونږ ماحول به جنت وي، زمونږ ټوله معاشره به چې کوم دی دا جنتی. بیا به په سړه روټۍ کې لذت وي، بیا به د الله جل جلاله د طرف نه په هر قسم انعام باندې او په هر قسم رزق ملاوېدو باندې د زړه سکون او راحت ملاویږي. دې وجې نه زما عزتمندو د الله ذکر، د الله قرآن او د الله دین کې اطمینان دی. الله جل جلاله زمونږ او ستاسو زړونه او زمونږ ژبې هغه د الله په ذکر باندې تر او تازه او همیشه زمونږ او ستاسو ژوند د قرآن او د سنت مطابق کی. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.